Qiamat të asman dhe asman nëse shera për një vëtë e leo, ku da se që shërë për i nuk i së kusë në spëtal të tëri, ka përë për një zatë në, ku se më për spëtal ki pra tëri, ku i da se që shërë dhe, në një ka përë. Jalla për kutë, të të mama të duki jalla. Jalla të mi ma të duki o jalla për këtë të mama. Sabaruka. ماہر عملیات و تعویذات علامہ ابو احمد متوکل دنیا میں ہلچل مچانے والی قوتوں کے عامل کسی کے دل میں محبت پیدا کرنے والا خاص عمل ساس بہو کا جھگڑا ہمیشہ کے لیے ختم وہمی اور شکی مزاج شوہر ہمیشہ کے لیے تابع بیرون ملک سفر میں رکاوٹ طلاق کے مسئلے کو فوری حل جادو ٹونے کے اثر کا مکمل خاتمہ مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں 0092-301-199-5000 بسم اللہ الرحمن الرحیم شوروکم پنامہ درب زلجلال چڑیر زیاد بہن کی میں روانہ دے امال گروہ زاکر رحمان عمر زیم قدر منو پکاٹ لنگ کی موجود ہے زمانگا معاشرہ ٹکی گی نا یار منگا علماء کرام زان لے لگیا دی نصیحت کی پروفیسران استازان دا ځان لے لگیا دی دا تربیت خبر کئی بچو تا خو منگ پی گنا منگ مائک راغشت دے منگ ځان لے لگیا یو ډیر مرګری او دا چغه وو چې پختنو مسلمانانو ډز مکاوے دا کاټلنګ دے او ضلع مردان افسوسناک واقعہ هغه پیښه شوه په یو کور باندې د شپې دوه بجې غریبانان دي معذورم پکې وو او ټول اشتې دي ټول په هغې کې یوه مورکۍ زمونږ او یو خورکۍ هغه پکې وفات شو یو معذوره او نور څه د کور افراد هغه پکې زخمیان دي قدرمنو دا غوی لواحقین ہمرا سر دل تناس دی جو کوشش کوم دا غوی سرم یو سو خبری دا دی واقع پا حق لوکو اسلام علیکم وعلیکم سلام ستا سو نام سدی شعبال دا واقع چی کموش و دا زنان ستا سوی و دا کورنه دا ستا سو رشتہ کسی دی دا زما چاچی دا بلا میں اترلور دا دا تر زامن میری دا ظلم دے روشو پکور د شپې دوه بجې دا علاقه خو به خبر شوي چې دا ډز ډو شروع شوي دا لږ راته وایه چې چل سو شو جی بس خبر نه شو او په ایمان کو د سنم خبرې کو هغه ورځ مو پلار مو پات شو په جمعات کې ویشتو ادا پیره را لچا چې او تر ځامن هم ویشتو زما پلار ویشتو زما پلار هم ویشتو جمعات کې مانځه د پاسه نو دا تاسو ته پته نه لګي چې دا لکه سو وجه خو کې دی شي نو وجه مخامخ سړی نه راځي جی او دا د شپې دوه بجې روختل پکور دا دوه بجې روختل عمرې پکې وښته دا پنځه کسانو پنځه وانه وښته یو عمر کې بس پنځو پنځو یو مازور او سلو رو کاکا څنګه هي دی جی تاسو نام جی حمید خان جی دا کوم واقع چې رااله ډېر افسوسناک واقعه و او دا ستاسو
رشتہ دار دی دا مار ویرونه دی دا ویشتل چی او دا کما چی پاش شو دا می اورواندار دا بل می ویرا دا او دا پینځه وانه ویشتل شپې په یوانی ما یا په یوانی ما باجا پیدا کسان را لگو مشینان و روپک و سره بی او کامره سر تا پس راختی و دا غیبانان و دو اتیمانان دی و دا غلی او دا زنانه هم ویشتر او دا ماشومان هم ویشتر جی او کشر واره چه میده جی آغا مازوره دی بخ پوشل دی مازور هم ویشتر مازور هم پکی ویشتر بس صورت حال دی پا کم زی لگی دلی سب آجی پا املام لگی دلی دلی پر لاس هم لگی دلی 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 مات دلی لاس مازوره دی او رواندار او رویره می اپاشی بی دی او دور ویرونه می نورم دی اغرد تی یا دو چی کم لگی دی اغل اغرد تی جی او یو پی خور که داخل دی او مشر دا گزاره که لخل یعنی بس طول کور ختمه او او جی دا پینزه کسان دو زنانه او دا دره پکنه پینزه وانه اشتری جی دا کس وجه که دیشی چی دا دومره لکا دا طول کور ختمه لکوشش شروع چو بس بلکه ختم اکرل دا سو وجه که دیشی جی دا من یز دشمنی نشته او هم سه پولا پرشتا جی پا این نچه سا صداقه دی او نور سا غلط کارون آده ها که اخپلا مزدوری خواری که پر منز او دست که او جی حال کو سا خغم خادی که خدا او دی کدی که سڑه زمان تا پوشو که چی دا غلط دی یا غلط دی یا دا غلی جی او بس او دا خلق من کلاری دینا بس رازی او من دما دی مخ کردو که در سلور میشتی مخ که دما رو رو میشتی او جی تکسی والو او کدی که پر غم خادی که مخمخ که پر منز او دست که او خواه سی سلو دم بارک اغا جی کمانزه والار و نما هم او پا منزه که ویشتو آغه معلوم نشو سه پولیس نه جی نه آغه نغم معلوم نشو در تو ای چه در دزه شو ستاسو کور کم زیده دلتا نزدی ایک کور سر جی دا دیوال پا دیوال در دزه چه تاسو او ریده چه دا دشپی او ریده جی پاس ایده بیا امشینان او دزه ویرا پر دزه وی او ریپیتر ای بی نرده رو وصله وی جی تاسو را پاس ایده پر دزو ایده سر جی منگ رایی شو طول پویا پینشو دی تیم که شپا واجه ده خوب او جرا ده کم ترت تیری چ کور تراله سگ خبر شو ده دی خپل رشتہ دار کور تر نو سنگ راله سو پوزیشن او بیا کور کې دنه ورجی جی خبر شو بیا راله نو بسته شو ده اینو سیلابونه روان او دا وندا ورم دا کتری کتری جی سری وه پرتی یو اینو سیلابونه او دا مازور وارم لاته لاته والی پدینو کې دا بلم پر از مکار غلی دو پر کلمو پر خیرت لگی دره به خور که جی داخل ده ریره رنگ که ده کمی اسپتال که داخل ده جی او مشر وارم لگی دره یو گیا ربایی سی جی راغه غم نرات لو اونو بیا راغه او پولیس والم بیا دیر لیت را لگو آقا اسپتال ترال جی بز آقا ظلم زیتی زمان سرگوش و زمان هیست کسان دوشمنی نیشت اونگا چا پا چرگم جی دا غا ندیکره را قدر منو دا غریبانان خلق دی او دا مر وارد السلام علیکم قدر منو دا ددوی کورانه دا ددوی دا چې کم دی موجود ولته کنه او جی دا دا مې مشر وارد دی دا لګی دی قدر منو دا لګی دی د کور ټول خلق هغه وشتلی شو د شپې 2 بجې دا واقعا را لاله دا چې شمدید غواري دوی دا کم قیامت چې راغلي دي نو دا د ځوان د شازلمی په کور راغلي دي یقینا چې دا د لپاره زما په خیال چې بس قیامت شروع شوه دي اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو سنوم دي زما یې سنوم دي جی سنه بچي تا باندې خو یقینا چې ډېر لوی ظلم شو بیا ستا ځواني او دا دومره غټ ظلم تا ته بټینګ څنګه نو الله دې تاسو له صبر درکې خدا واقعا لګره ته وای چې تاسو باندې دا تندر څنګه راغې تاسو څه صورت حال کې مختصرا را ته وای بسم الله الرحمن الرحیم جی دا داسې چلو بس شین اسمان تندر ما هم نه دا څه کیسه واقعا نو کټونه د کوټې ما ته براتو پکې مزان ته لګولې او کتار باندې کوټې ما ته کټونه پراتو ټیم کې زه خبرې کولې نشم طبیعت مې ګډ وډ دی هو بیا بس کوټو باندې دغه یو نیمه
خو شابه دغه ټیم او بس په کوټه باندې چې کم دی راختی کسانو تعداد نه دی معلوم چې هر څومره دی او بای لوی وړو کې نه دی کته بس په ټولو باندې چې کم دی ګرځولي دي ماشینانو ټوپکې مسلی هم پکې پروت وي کنه ټول پکې پراته وو او ټول به زمون کور چې څومره دغه فیملی او ټول پراته په یو قطار باندې او لوی وړو کې چې کم دی مازور او هغه چې کم دی تاسو به ویني او دغه سه بیا سره پات شو دا غي علاج وسته کم دی هغه هغه سره مونږ وسو کو نه زما ترو یعنی چې کم دی خدمت کولې شي نه زما ماماګان خدمت کولې شي غیزان چې کم دی کور څوک مړ شو ستا ګل څوک څوک پدې چې کم دی اوس د دې ماشوم بیخي کاروان دی نه د سر باخیر مونږ سکو او بس دغه ماشوم مازور دی دیم نه دی پرې خدام زخمی دی زخمی حالاتو کې دی او ابل چې کم دی غم خوب شدید زخمی دی هسپتال کې دی پیښور کې او مور مو چې کم دا هغه مور وپات شوه خور مې هغه وپات شوه او بس زه چې کم دی زم لګېدلې ما زما دا لا من لګېدلې ده ویلې اوس دا بنین ما چولې دی چې دا دغه ما لږ تولې ده ما ته لږ تکلیف زیات دی دا کوټ مې چولې دي او جی او بس نور زه څو ډزه لګېدلې زه جی دوه ډزه به دې وګ باندې لګېدلې ما دا جی د دې واقع نه چې کم دی درې ورځې مخکې دا چې کم دی برې هېدلې وا زما د کټ سر ته بلرګي ولاړ زو په باغې ګرځیدم استاد نور کور ولا سوق پکې زخمیان دي چې هغه په سپټالونو کې زما زمانه کې شرور چې کم دی هغه زخمی دي او سپټال کې دی ډیر سخت دار خبري ضرورت ته ورته ځوان ورسره نشتا پیسې نشتا او د الله سره ته په سپټال کې دی ټیم کې پروت دی یګي आवाज سلګي زی راځي جی د برداشت خبره نه ده بس برداشت خبره نه ده درمن مور لاړه خور لاړه رونه په هسپتال کې پراته دي زیاتې بکړو جی زیاتې بکړو د مازور به نشته د زما مور به نشته ټول بهشتو ټول بهشتو زما مور به نشته مازور به نشته دی باندې ډېر سخه په یم جی زما دومره څوک نه و چې ما خبره دار چې دا زه به زخمی حالاتو کې چې کم دی پټې مټې بس صرف باغس پیرټې په دغه باندې لګولي وو او بس مالو چې پې لګولي وو او ما یې بس زه لاړم او دغه د مور په غمه د خور په غم باندې چې کم دی ولاړم دلته او بس دغه واقعیت وو جی یو ټول کلیئر سي لیدلی دي یو ټول خلکو لیدلی دي چې دا سوچ یار قدر من ډیره ګرانه ده یار د شاظلمی ته ډیره ګرانه ده یار دې چې دا خبرې کوي کنه زه هم چې لکه دا لا څنګه لګته یار تا دومره غټ غم رور خور مور رونه هسپتال کې مازور رورم هغه یہ پټه زبان دیشته دي قدر منو زکه خو مونږ وایو دا مستقبل دغه مستقبل ټایم دی د پدې غم اخته شو د پاغه رنگین دنیا باندې تیار رااله هغه رنگین دنیا باندې د تیار رااله د دې وخت کې دای د څه خبره د اخر د دې خبرې وجه سره د دې ګنا سره مات دی وسړی وخې د دې ګنا دا داسې داسې او داسې داسې او صحیح ده نو سړی دې ماته وخې ماست د انصاف میلاو شي ضرور داسې به بار قرباني کیږي سړی به کوټی د خیج او خبره دار چې په ماشینانو برور خبره دار چې کټونه سراسر نولي دا دغه به زمونږ په علاقه باندې ډېر زیات شي دا یو کیس نه دی دوه درې څلور کیسونه وشو داسې هېڅ تپوس نشته پولیس اوس پورې سم مطمئن یې څومره کار کړ پولیس بس راځي او موږ باندې چې کم دی بس دم دباونه زمونږ نه چې کم دی دغه کوي نو موږ غوزان چې کم دی د زړونه مو سوري دي سوري څنګه بس چاودلې دي او خبره دا چې اوس په دې ټیم کې موږ ورته وایو موږ له لکه ټیم راکې اوس موږ څوک موږ خو دوه ورو په دوه باندې زه تاسو وایم
قدرمنو زو مازور لا کور تو ورزو کما چې واقعیا راغلی دا خو د دې شازلمی خو کې منګ تاسو ته کې خو دی چې په دغه کې په خپل خم زخمی زخمی دی دنه منګ تاسو ته خو دل نه غواړو دنه ټول دیم زخمی دی خو منګ ته درې دو او د خپل دغه دومره درون غم هغه په سره غشتر او دلته ولاړ دی قدرمنو دې ته هم د علاج ضرورت ته خو بیا هم دغه مونږ ټول ته د علاج ضرورت دی دا درې زخمیان چې دي د علاج هم ضرورت دی دي سره د منډې تړلی هم څوک نشته او بیخي د الله اسرې ته پاتې دي او د ثواب موقه ده چا په دې کې لږ بولاجر ورکي او دا ټول اطمینان ټول اطمینان دي نمره ته واله ته احسان موبایل نمبر دی وایه 0340-23-18-627 0340-23-18-627 بدرمنو دا کور ټول وران شوی دی کم چې اسپتال کې دی نو دغه موبایل نمبر ستاسو په سکرین تب باندې بخکاری احسان سره رابطه وکړي او که چا څومره وس کیږي کم چې په اسپتال کې پراته دي څخه لاړل قبر ته او څه په اسپتال کې دي نو د سره تاسو مرسته قدرمنو د کور حالات ته وګورئ موږ خو یو ټیم وو یو ټیم نه اللہ ری صبر در کی احسان اللہ ری صبر در کی ډیر مشکل ده خو اللہ ری صبر در کی تاسو لا یا الله بک تو محمد ته کی الله یا الله ته می مدد کیو یا الله بک ته زما انصاف ته ما سره انصاف کی الله امین بدرمنو د احسان کوړه زو او مکمل واقعیا چې کمزه مقدمه او غمازور سره ملایګو راځي ها غدرمنو دا کور دی کم کې چې د افسوسناک واقعیا راغلی دا د ټونه دی وسم دی نو زغ پرست دی ګوره دا دیوالو ګوره دا دیوالو څنګه سره سره د سین ټول لګی دی دا کندړ دا اوسواری شوی دی دا بوڑانو ور دا بوڑم شلی دنه دا نه مونږ باندې دا دا مونږ کټ دا ورسه ګره بره څنګه یې بله دا ولې دې کټ باندې دیر دا ور دا اسلامي ني دي اسلامي نشا نشا دا وینا دې ور باندې وګوره دا اسلامي ني دي دې کور باندې کم دې کې کولر پکې پرو ته په دې څه په ځاګه د نشه دې دې په سر هغه کې شوې دې او ګور غلې شوې دې ګور ته ما شوې دې زو کم د نو شي او ګور ته ما شوې دې چې یتي مانه نو ګور ته ما شوې دې زو کم د نو وي سو کم بودی دنیا کی دا سنش دی چوه چی دا کورولی تبا شوی دی دی اتی من اولا را شوی دری کی ورسرا سبر دا نلتا یو مازور دی دا قیامت خیز مناظر دو لگه سلام علیکو سلام علیکو سنگه سنگه بچی خبری کولی شی نه خان اره که ته با کوټ جوړې پروت ته د ما چې غواړې نه نه ماته دنه ها ها امي کوم هو ته تختیدلې امي چرته تللې ده بچي کوم هو ته تختیدلې ده تاسو نوم دې ماته نوم والا تاسو نوم میرم عامر خان دې عامر خان څنګه بچي ته کم زبان دې لګېدلې کم زبان دې دې زبان دې لګېدلې بس ٹھیک تو تکلیف دے بچی دا چوش تھے دا مزور دے یقینو کا زدا وے ما چمنگ باندھے چمنگ باندھے دکانو باران نکیگی منگا دومر ظالمان شو چې منگ دا دا سدی دا خو جنتی دی یار مازور خبر نشی کولی دیتا جنتی وی زو ویم کنا زچ کلم دا مازور پروگرام کوم
نو زه وایم که څوک جنتی لیدل غواړی نو دې ته وګوره. دیو انځور له نن تاریخه پورې نه مونږ ویډیو کړی دا بس کول ته تلو کولی وو سمر کو د عامر خان واق د عامر خان نام خکول دی خدر منو دا تاسو وینې نو دغه د رور بل د دی د د څوک پاتې نه شو د خدمت په څوک کوي دا یو سوالیا نشان جوړ شو. ډیره زیاته ګرانه خبره پکې دا ده هر څه د الله تعالی جامې بدلولی والی قدرمنو خبرونه ختموم احسان لگاتار چکم دے ز خبر کو موغ جاڑی او اللہ تعالی دے دے کورنے باندے رحم کی او د خبرونه مقصد دار چ پختنو ڈز مکوے ڈس داس حالات جوړی ڈس د دغه زوان اوخ کی داس بیگی لگا چ سنگا اوب بیگی زک چ تد جون تبا شو دا پولیس پدے کے خپل کردار ادا کی کم چ پدے کے ملوث خلق تھے چاہے تقرر واقعی سزا ملوشی سزا مڑ کم دا پاکستان کی سزا پولیس پلکارو کی عدالت کا کئی پری دی پولیس پلکارو کی جج کا کئی پری دی سزا خم نشتہ اللہ تعالیٰ دے رحم کی خو سزا یو زیشتہ دے چل تو سزا ملاوی گی او غزما آقا سر زما رف سر دے قدر منو ذاکر رحمان عمر زیلا دا کاٹلنگ نب اجازت ورکوے خاد آباد بریالیو سے خوشحالو سے خو دا کورن او دا غزوانان دا کورن په خصوصی پخپل دعاگانو کی یاد ساتے اللہ تعالیٰ دیو کی چې بیا په یودا سے اوران کورو ندریگو چې خغی کے ټول ختمی یو معذور پاتی آمین سم آمین تاسو ډیر مهرباني چې تاسو په دې نا کې زمو خبر واغسته دا سانه حشوی دا او ډیر افسوسناک دا زکه چې په کور کې شپک کسا پردو او هغه ټول د ختمې دو د ټول د کرش کې دو کوشش شوی دی په هغه کې د رب العالمین د طرفه چې کم دی نو بس دا یو کس زنده پاتې دی یو پکې معذور دی په لاس خپل شل دی د دغه لاس خپل د شل د مور د او د خور د خدمت دغه چې کوم هغه لاړه هغه سرمایم ختم شو د تر ډیر زیات مشکلات دي نو اعلی چارواکو ته موږ دا خواست کوو چې دا نه د ټوپک دی نه د تاڼې دی نه د تحصیل دی دا ډیر بې وسه دی او یک یو وزر دی نو چې څه قسم ریلیف څه قسم مدد کیدی شي نو موږ دا غوښتنه کوو د حکومت پاکستان نه او د موجوده ایم پی ای صاحب نه دا غوښتنه کوو چې دا هم ستال حلقه ده او ته موږ دې لپاره انتخاب کړی چې تراشي زموږ د ستونزو نه زموږ د سختو نه ځان خبر کې نو په دې موقع باندې دې غریب له د مرستې لپاره هیڅوک نه دی راغلی او د کلي خلکو لږ لږ امداد وکړو مطلب 1500 روپۍ چې لکه دونه بې وسی چې مطلب دا والد صاحب مړ دی او دا د دغه شپږو کسانو د ساتنې حد کفیل کسو نو د کفن امداد هم د سره د کلي خلکو کړی نو مهرباني به چې تاسو له طرفه سره انصاف میلو شي نو موږ به ډېره غوښتنه مننه ډیر مننه قدر منو دوی ته انصاف دغه خلک ټول په مثال د مړو دي ټول مړ دي ختم دي دوی ته انصاف ورکول د حکومت وخت کار دی په کار چې د حکومت مثال چې کوم دی هغه د پلار د مشر وي په کار دی چې دوی په سر باندې لاس کی دي او دغه احسان سره یو ځل بیا وایم د خلکو نمبر تاسو ته په سکرین ښکاري دوی سره مرستیال شي دا هیلپ وسره وکړي هسپتال کې دي خلک ټول ختم شو معذور دی نو چې چا سوس کیږي دغه نمبر باندې دوی سره رابطه وکړي او مرستیال شي ډیر مننه.